خبری ټولګه کې د هیواد سیمه او نړۍ مهم مسایل دي. پیل په مهم سر ټاپ دواړه لوري د نرمخت پر لور اسلامي امارت بشري حقونو خوندیتوب ته د خپلې پالیسۍ نوم ورکوي. له امریکا د لا زیاتې همکارۍ تمې دي. د بشري مرستو سربیره د په نورو برخو کې هم اعتدال مراد کړي. تیر شل کلونه یې د ښوونځي مخ نه دی لیدلی. د نیمروز دلارام مشران نور خپل نجونې او هلکان نالوستې نه غواړي. او امریکا وای په عربستان، اردن او متحده عربی اماراتو به د میلیاردونو ډالرو په ارزښت وسلې وپلوري. خراغلاس اوس هم بشپړ خبرونه. زه هیواد ملیم. طالبانو نړیواله ټولنه یو د بل په وړاندې را نرم شوي دي. د اسلامي امارت له لورې د نجونو پر مخ د تحصیلي مرکزونو خلاصول او د امریکا له لورې پر پیسو لیږد بندیز لرې کول د دواړو خواوو نرمښت ښیي. د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی بیا ویلي چې نړیواله ټولنه دوی سره تعامل غواړي او د دوی له لورې چې څه کیدونکي دي هغه فشار نه بلکې د اسلامي امارت پالیسي ده. څه د پاسه پنځه میاشتې کېږي چې طالبان د نړیوالو له بندیزونو سره مخ دي. نړیوالې ټولنې طالبانو ته یو لړ شرایط په مخ کې ایښي وو چې لوی هغه یې پراخ بنسټه حکومت د ښځو حقوق د بیان ازادي او نړیوالو بشري حقونو او کنوانسیونونو ته درناوی ده. اوس چې په بانکونو د امریکا بندیزونه لرې شوي او طالبانو د ښځو نجونو پر مخ د تحصیلي بنسټونو تړلې دروازې پرانیستې، باور دا ده چې دا د اسلامي امارت او نړیوالې ټولنې ترمنځ د نرمښت ښکاره نښه ده. په دغه وختونو کې د شرق او غرب ترمنځ د افغانستان په مسله باندې یو نرم رقابت روان دی. امریکا فکر کوي چې په افغانستان کې کنټرول د لاسه په وتلو دی. د دې په خاطر چې کنټرول د لاسه ورنه کړي، یو قسم تعامل تازه شوی ده چې دا د رسمیت پیژندلو په معنا نه ده، بلکې امریکا غواړي چې بیرته خپل نفوذ زیات کړي. دا بدلونونه وروسته له هغې محسوس کېږي چې طالبانو په ناروې کې له امریکا او اروپایي ټولنې سره پراخ مذاکرات وکړل او راتلونکي لپاره د دا ډول خبرو اترو په دوام هوکړه وکړه. طالبانو تازه مورد کې یو شمېر روغتیایي مرکزونو لپاره ښځې په دندو ګمارلې دي چې دا د اسلامي امارت په اډانه کې او بل هغه بدلون ده چې نړیوال ویلې طالبانو تمه درلوده. تر ډېره حده پورې پرمختګونه دې موضوع کې نه دي شوي، ځکه چې اساسي مسله د تعامل په موضوع کې د رسمیت پیژندل دي چې دا مسله تر اوسه پورې نه ده ترسره شوې. خو د اصولو ناسته تقریبا دا ښیي چې ځینې مسایلو په هکله خبرې شوي دي، خو بیا هم غربي هیوادونه خصوصا امریکا په دې اړه تشویشونه لري او ډېر تشویشونه لري. له دې سره د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی فرانس پریس سره په یوه مرکه کې باور ښوولې چې نړیوال ورسره تعامل غواړي او هغه هدف ته هم نږدې شوي دي چې نړیواله ټولنې په رسمیت ومني. د رسمیت پیژندنې برخه کې مونږ خپل هدف ته نږدې شوي یو. دا د افغانستان خلکو حق دی او مونږ به د رسمیت پیژندنې هڅو ته ادامه ورکړو. نړیواله ټولنه غواړي چې له مونږ سره تعامل ولري. ټاکل شوي کابل کې د ټرایکا پلس ناسته هم وشي چې برخوالي روسیا، امریکا، چین او پاکستان دي. باور کېږي چې د دې نړیوالې ناستې سره به د طالبانو نړیوالو دریځ کې نور هم د پام وړ بدلون ولیدل شي. امریکا دې د بشري مرستو ترڅنګ د نورو راکړو ورکړو لپاره هم له بانکي سیستمونو بندیزونه لرې کړي. د امریکا له لورې د بشري مرستو د لیږد لپاره د بانکي سیستم د محدودیتونو لرې کولو هرکلی کېږي او دا پریکړه د اقتصادي ستونزو د هوارولو لپاره یو ښه ګام بلل کېږي. سوداګر او اقتصادي چارو کارپوهان وایي چې د اقتصادي ستونزو د ډېرېدو یو ستر لامل د افغانستان پر بانکي سیستمونو د امریکا له لورې بانکي محدودیتونه دي. که دا لرې شي نو چارې به منظمې او د خلکو ژوند کې به اسانتیاوې رامنځته شي. وروسته له هغې چې امریکا په نړیوالو بانکونو غږ وکړ چې د بشري مرستو د دوام لپاره دې له ویرې پرته افغانستان ته پیسې انتقال کړي، له دې اعلان هرکلی شوی، خو غوښتنه دا ده چې دا نرمښت یې یوازې د بشري مرستو تر رسولو نه محدودیږي. موږ وایو چې د افغانستان د خلکو سره که دې مرسته کوي بشري مرسته، دا هم یوه لو بشري مرسته د افغانستان د ټولو ملت سره ده چې دوی باید د افغانستان ټوله بانکي سیستم نورمال فعاله کړي.
هر هغه څوک چې غواړي د افغانستان څخه پیسې ولېږي ریا راوړي دا سیستم باید نورمال شي د افغانستان د قانون مطابق. اقتصادي شلونکو په بانکي سیستم د بندیزونو لری کول د افغانستان د اقتصاد د ودې لپاره یو ښه ګام بولي او زیاتوي چې د بانکونو د سقوط مخنیوي او د ډالر پر وړاندې د افغانیو ارزښت ډیروي. ځکه دغه اقدام په مرسته باندې کولای شي په بانکونو کې د ذخایرو هغه کمبود چې تیر ځلی یعنی د نیمایي څخه زیات اندازه د ذخایر راکم شوی دی هغه کمبود پوره کړي او کله چې بانکونه په زیاته پیمانه باندې پیسې ترلاسه کړي کولای شي خپلو مشتریانو ته په هماغه اندازه پیسې بیرته ورکړي چې دا پیسې ترلاسه کول او بازار ته د پیسو عرضه کول مستقیما په بهرنۍ اسعارو په نرخونو باندې تاثیر لري. یو شمېر کسان بیا په دې باور دي چې د افغاني بانکنوټونو مخ په کمیدو دي او که د ستونزې ته نړیوال رسیدنه ونه کړي د اقتصادي ستونزو مخه نشي ډب کېدلی. در افغانستان مقدار پول افغانی کافی نیست. فرض کنین که در اثر رفع تحریم های وزارت مالی امریکا $400 میلیون به افغانستان که به مردم تقسیم شود. این مبلغ به افغانی آل نیست و جون نداره که ایره حکومت یا انجیو ها دلار به افغانی تبدیل کنند. تمکیگی چی امریکا دو وقت پتیر دو سر در اسلامی ماره سر تعامل تا ورسیگی او امریکا غوری پا تعلیمی او روختهی برخو که مرستی وکری. میشه که پول های نقد برای معلمین و برای سکتور صحی افغانستان کمک و ای به سلسله امو وعده ها و به حساب امو فراهم کردن شرایط تعلیم و تحصیل و کمک برای معلمین و استادای پانتون. د امریکا د خزانه وزارت د پریکړه داسې مهال کړي چې څو ورځې وړاندې اروپایي ټولنې او برېټانیا نیوکه کړې وه چې افغانستان سره د بشري مرستو په لیږد کې خنډونه موجود دي او دوی نشي کولی خپلې مرستې به وخت ورسوي. ملګري ملتونه وایي د افغانستان نړیوال بانک کې $115 میلیونه ذخیره شته چې دوی ورته لا هم لاسرسی نه لري. افغانستان کې د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام مشر تازه ویلي چې د افغانستان نړیوال بانک د دوی پیسې افغانیو ته نشي بدلولی چې یادې چارې د دوی پر فعالیتونو بد اغېز کړی دی. عبدالله الدرداري وایي د افغانیو پرته په افغانستان کې خپل پروګرامونه نشي پلي کولی. هغه ویل ملګري ملتونه د ستونزې د حل لپاره پر داسې یو میکانیزم کار کوي چې له مخې باید د بشري فعالیتونو لپاره پیسې په بهر کې ادا کیږي او له لویو افغاني شرکتونو سره به افغانۍ راټولیږي. ملګري ملتونه داسې مهال یا د ستونزې شکایت کوي چې د افغانستان اسلامي امارت د افغانیو د ترویج لپاره پر بهرنیو اسعارو بندیزونه هم لګولي دي. افغانستان سره د بشري مرستو د لا زیاتېدو او په دې برخه کې د همغږۍ د لا پیاوړتیا په موخه د ترکیې د سرې میاشتې رئیس کابل ته راغلی دی. ټاکل شوی په دغه سفر کې به د ترکیې د سرې میاشتې رئیس د رئیس الوزرا له مرستیالانو او بهرنیو چارو وزارت مسؤلینو سره ناستې ولري. د افغانۍ سرې میاشتې سرپرست رئیس د ترکیې د سرې میاشتې د رئیس دغه سفر ګټور بولي او هیله یې ښودلې چې ښې پایلې به ولري. کابل ته د ترکیې هیواد د سری میاشتې د رئیس درې ورځنی سفر. کریم کنیک به د خپل سفر پر مهال د رئیس الوزرا له مرستیالانو سره هم وګوري. کابل هوایي ډګر کې کریم کنیک خبریالانو ته دغه سفر موخه افغانستان سره بشري مرسته یاده کړه او په خبرې ترکیه غواړي د یو دوست هیواد په توګه خپل رسالت ادا او خلکو سره مرسته وکړي. ترکیه د یو مسلمان هیواد په توګه په دې فکر کوي چې څنګه هغه کسانو ته د ژوند اسانتیاوې برابرې کړي چې په قاچاقي لارو ترکیه یا نورو هیوادونو ته ځي. د کریم کنیک په خبره له افغانانو سره مرستې به دوامداره وي او دوی هڅه کوي دا غږ تر نړیوالو ورسوي. زموږ دنده او مسؤلیت همدا دی چې په نړیوال ډګر کې د افغانانو غږ پورته کړو، د افغانستان اوسنی خراب اقتصادي وضعیت په اړه اندېښنې شریکې کړو. د همدې لپاره ترکیه غواړي خپلې مرستې دوامداره وساتي. د افغان سرې میاشتې مسؤلینو بیا وویل له کریم کنیک سره په ناستو کې به په هغه موضوعاتو بحثونه وکړي چې د دواړو هیوادونو لپاره مهم وي. په دې تړاو باندې هم د خبره وکړله چې دغه مشکل د افغانانو موږ هم احساسوو او د همدغه مشکل د حل لپاره موږ غواړو چې دلته مرسته وکړو، په افغانستان کې مرسته ورسره وکړو. څو زموږ د ځوان نسل د موږ دغه مجبوره ملت دغه د عاجز ملت نه چې ده دا دې ته مجبوره نه شي چې دوی ترکیې هیواد ته لاړ شي. د افغان سرې میاشتې د مسؤلینو په خبره په دغه سفر کې به د ترکیې سرې میاشتې له لوري اړمنو او بېوزله خلکو لپاره د مرستو کولو خبره هم وشي، خو معلومه نه ده چې یاده مرسته به څومره وي.
د نیمروز ولایت د دلارام ولسوالۍ اوسیدونکي په خپلو سیمو کې د نجونو لپاره د ښوونځیو د جوړېدو غوښتنه کوي. د دلارام ولسوالۍ قومي مشران وایي په تیرو شلو کلونو کې نجونې او هلکان د زده کړو له نعمت څخه بې برخې پاتې شوي دي او وایي اړتیا ده چې د نجونو لپاره هم د اسلامي شریعت په پام کې نیولو سره ښوونځي جوړ او ښځینه ښوونکي ورته په دندو وګمارل شي. د غرض په ورته وخت کې د دلارام ولسوالۍ ځایي چارواکي وایي چې د ولس ستونزې له مشرانو سره شریکې کړي او تمه ده چې ژر یې حل کړي. د نیمروز ولایت د دلارام ولسوالۍ قومي مشران په خپلو سیمو کې د نجونو لپاره د ښوونځیو د جوړېدو غوښتنه کوي. قومي مشران وایي تېر حکومت کې هم دغه ولسوالۍ ته د زده کړو او بیارغونې له اړخه پام نه دی شوی. په تېر حکومت کې هم دلته د خوندو مکتب نه و. ضرورت خو اشد ضرورت شته، ولې هر سړی غواړي چې مریض د زنانه ورولي باید زنانه ډاکټرې ته ورولي، نه چې نارینه ته ورولي. ضرورت خو اشد ضرورت شته، ولې پیلن نه مسابقه مکتب درلودی د نجونو نه اوس نور د سارا په منطقو کې هیڅ نشته. هغه هیڅ نه مکتب شته، نه ښوونځی شته، نه رسېږي شته. د ولس مشران وایي په مرکز او ولسوالیو کې زرګونه د زده کړو پر شرایط برابر نجونې د زده کړو له بغیره بې برخې پاتې دي. دوی له اسلامي امارت غواړي چې د اسلامي شریعت په رڼا کې د نجونو لپاره ښوونځي او نورې اسانتیاوې رامنځته کړي. امارت څه موده غوښتنه ده چې د اسلامي شریعت په رڼا کې په داسې شکل باندې چې د نجونو مکتب باید د نارینه څخه جلا وي، شجنه معلمین ولري او یا شکبانی معلمان ولري. نو دا به ډېر د خلک بیا کلی هم وکړي او خلک به ډېر خوشحاله هم شي او زموږ دغه مشکل به حل هم شي. نو د دغه لپاره چې په اطرافو کې هم تعمیرات ورته جوړ شي، مکتبونه جوړ شي، معلمان ورته راشي، دا خلک اشد ضرورت ورته لري. د دلارام ولسوالۍ اوسیدونکي وایي له مرکز پرته نور په لرو پرتو سیمو کې خلک هېڅ راز زده کړو او تعلیم ته لاسرسی نه لري. ځایي مسؤلین وایي د خلکو غوښتنې له مشرانو سره شریکې کړې دي. د مشرانو سره موږ پر دې برابر باندې خبرې کړې ده. هغه وایي په دې حق له باندې موږ مجلسونه شروع دي، موږ بیا معلومات درکړو. او ښوونځي خو تقریبا د یو سیم په څخه تر شپږو پورې خورو، اوس هم ورته جواز شروع دي. خو بیا هم څه چې زموږ وزارت د مشرانو لخوا هدایت وو، هغه رقم اجرات موږ کوو. نور په دې بخش کې موږ څه خبرونه کول نه غواړو. یوازې دلارام نه دی چې خلک او اوسیدونکي د زده کړو له نعمت څخه بې برخې پاتې دي، بلکې د هېواد په ډېری جنوبي ولایتونو کې زرګونه د زده کړو پر شرایط برابر ماشومان ښوونځیو ته لاسرسی نه لري. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، نیمروز. ننګرهار کې د دواو هغو کورنیو ترمنځ جرګه او پخلاینه وشوه چې ترمنځ یې نږدې شل تنه وژل شوي وو چې ښځې او ماشومان هم پکې شامل وو. یاد دښمنۍ چې د پخواني جهادي قماندان د تیر نظام ولسوال غالب او د اسلامي امارت د غنیخیلو د کنډک مسؤول قاری یوسف قاری سیف الله سیف الدین د کورنیو ترمنځ وه کلونه یې دوام کړی وو. دغه دښمنۍ نن د اسلامي امارت د مسؤلینو او قومي مخورو په منځګړیتوب په دوستۍ بدله شوه او یو بل ته یې بښنه وکړه. د سلګونه قومي مخاورو لوړپوړي مسولین نن د مومند په کور کې په دې مو خراج جرګه شوي چې د دوو هغه کورنیو ترمنځ پخلاینه وکړي چې تیر دولس کال یو د بل په مرګ پسې ګوته په ماشه ګرځېدل. په دغه دښمنۍ کې د ښځو ماشومانو په ګډون خوشا شل تنه وژل شوي، خو نن دواړه لوري د سرونو لپوره تیر شول او یو بلې په غېږه کې ونیول. دښمنۍ چې د پخواني جهادي قماندان حاجي غالب مجاهد او د اسلامي امارت د یو ځایي مسول کاري سیف الدین ترمنځ چې دواړه د تره زامن دي، یو لسیزه وړاندې د جمهوریت پر وخت پېښه شوې وه چې د جلا وطنۍ او د وینو د یو لوګنی کې سیور پوری تړلې وی. د پخلاینې په تړاو راته د دواړو کورنۍ وغړي داسې وایي: په دې معنی زه ډیر خوشاله یم چې دا د دولسو کالو دښمنۍ سرته ورسېده او بچیانو او دغه تم دغه ونه رسېده. نو په دې معنی زه ډیر خوشاله یم. دا چې دا ډیره غټه او خطرناک لانجه وه، نو چې ساتم د حل درک نه ورته. نو الحمدلله دغه سپینګیرو د قومي مشرانو علماو او زموږ د امارت د مشرانو په حلو ځلو باندې الله پاک دغه سره کېنولو، دغه یو ټغر باندې دی وکړ خلکو سره کېناستو. الحمدلله ډیر زیات خوشاله یو انتهایی. دغه جرګه چې لوړپوړي ولایتي مسولین هم ورته راغلي وو، په خپلو خبرو کې وویل جرګه د پښتون ټبر هغه دود دی چې لوی مسایل پرې حل کړي. دوی همدارنګ قومي مخاورو ته وویل چې له دې ځایه د جرګي او پخلاینې دود دوامدار وساتي او هغه ټول خلک یو بل ته نږدې کړي چې د پردیو په لمسون سره لري شوي. الله پاک موږ تاسو ورونه سره بوللی یو او د ورونو په مابین کې به یو مشکل یو جنجال به خامخا راځي. هغه که په ټیټه سویه مشکل وي او که په غټه سویه باندې مشکل وي، خو الله پاک بیا ما او تا ټول مؤمنان هغه په دې باندې ما امر کړی یو فاصلحو
الله پاک وای تاسو صلح وکي، الله پاک امر راته کوي چې ای مؤمنانو، ای مشرانو، که قومي مشران یاست که علما کرام یاست، د تاسو د وروڼو په مابین کې مشکل ده، الله پاک په دې باندې ما ته معموره کړي وو چې تاسو د خپلو وروڼو په مابین کې هغه صلح وکي، د هغو په مابین کې جوړوالی راولي. واتقوا الله، د الله نه وویریږئ، په دغه صلح کې مؤمنان په مابین کې به خامخا مشکل سره دي. د ټول مومند په استازولۍ د مومند قومي مشر او د پارلمان پخواني استازي فریدون مومند وویل چې له اوږدو خبرو ناندریو وروسته دې نتیجې ته رسیدلي چې په دښمنۍ کې ښکیل دوه لوی کورنۍ سره پخلا او د یوې لارې خلک کړي. د همدارنګه وایي د پښتني دود له مخې د حجرې دروازې د مومندو په شمول د نورو قومونو هغه خلکو ته هم خلاصې دي چې په دښمنۍ کې راګیر دي. په خبره یې چې پلان لري د نورو کورنیو پخلاینه هم وکړي. انساني مسؤلیت له مخې نه او د خپلو جرګو او د قومونو د دود دستور له مخې نه دوی په دې مجبور کړل او قانیم کړل، راضیم کړل چې دغه شخصي بدی مشکلات او د یو بل وجل دا ګټه نه لري. دې کې خیر نشته، دې کې د الله رضا نشته، دې کې مملکت او د دې ولایت او د دې قومونو خیر نشته. دی نو تاسو موږ سره دا ومنئ چې تاسو به نن نه ایسته په خپلو منځونو کې جوړه کوئ، موږ ته به اختیار راکوئ. بیا هماغه و چې دوی زموږ دا غوښتنه د دې قوم د مشرانو ومنو. د اسلامي امارت د راتلو وروسته په کونړ، ننګرهار، لغمان او ګڼو نورو سیمو کې د خلکو روغه جوړه شوې او یا د لړۍ لا روانه ده. د مسؤلینو په خبره د قومي مشرانو په منځګړیتوب به هغه ټول خلک سره پخلا کوي چې نږدې اړیکې لري، خو د دښمنۍ له امله لا هم یو بل ته لارې نیسي او یو بل وژني. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار، ګوشتې ولسوالي. کندهار کې سوداګر وایي د خصوصي بانکونو له لورې محدودیتونه یې سوداګري اغیزمنه کړې ده. په خصوصي بانکي سیستمونو کې محدودیت پر وخت د ویزو نه ورکړه په مالیاتي برخه کې ستونزې او نور هغه لاملونه دي چې سوداګري له ستونزو سره مخ کړې ده. بل لور ته د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي له حکومت سره په داسې وطرحه کار کوي چې تر څو سوداګري وغوړېږي او ترمنځ ستونزې حل شي. د کندهار سوداګر وایي د سوداګرۍ په برخه کې شته ستونزې لا هم پر ځای پاتې دي. دوی وایي د خصوصي بانکونو له لورې اوږدمهاله محدودیتونه د دې لامل شوي چې سوداګریزې چارې پیکه شي. زموږ هغه تجاران چې وچه میوه هندوستان ته وړي او راوړي، نور مشکلات خو بیخي ډېر دي. دغه تګ ور تګ بیا تر اوسه نه دی شوی، نه د دې پاس تاجر په دا اووه میاشت، په دا پنځه میاشت، شپږ میاشت کې تللی دي، نه د اخواس راغلی دي. زموږ د پیسو د راتلونکو د بانکو سره موږ ته پر میوه باندې ډېر اثر واچوي چې زموږ پیسې بندې سولې او بانکونه موږ ته پیسې نه راکوي. موږ تجاران په دې مشکل کې رالو، نو هغه زموږ پیسې چې کوم په خارج کې بندې دي هغه موږ ته راتلنګ لاسته راوړل ډېر مشکلات موږ ته پیدا کړل. په بانکي سیستمونو کې محدودیت، مالیاتي ستونزې او پر وخت د ویزو نه ورکړه د سوداګرۍ په برخه کې هغه ستونزې دي چې د ټول هیواد سوداګر ورسره لاس او ګریوان دي. هغه بعضي جوازونه چې هغه پیلټو کې معرفي سوي دي کابل ته، دا د کابل څخه د ولایت باید خپل ولایت ته انتقال شي او په ولایت کې د پروسه په ولایت کې ختم شي. بل لور ته د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې دوی له حکومت سره کار کوي چې په دې برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي. د دې خونې مشر محمد یونس مومند وایي چې د حکومت یو شمېر پخواني کارکوونکي غواړي په مالیاتي برخو کې ستونزې ډېرې کړي. تاسو فکر کوئ چې د افغانستان بانکي سیستمونه چې دي، بانکي سیستمونه هغه اصلي تعامل ته در اوسه پر نه دي، نارمل سوي نه دي. کوشش په دې روان دی چې د افغانستان ټول بانکي سیستمونه نارمل سي، په مالیاتي ادارو کې ستونزې له منځه ولاړې سي. پخواني ستونزې، پخواني کارمندان هم غواړي چې په مالیاتي ادارو کې ستونزې جوړې کړي. موږ غواړو چې د دې ستونزو لپاره خاص اوس تجاران ولیدل ټول د مالیاتي ادارو د سره ستونزې درلودلې. د مالیاتي ادارو کې باید ستونزې له منځه ولاړې سي، شفاف مالیاتي سیستم باید جوړ شي. سوداګر همداراز له نړیوالو غواړي چې د اسلامي امارت د حکومت پر رسمیت پیژندنې سره دی د افغانستان کنګل شوې پیسې آزادې کړي تر څو د هیواد سوداګري په ښه ډول مخکې لاړه شي. پکتیا کې هم پر بانکي خدماتو محدودیت خلک له ستونزو سره مخ کړي دي. پکتیا کې د ملکي ادارو مامورین وایي چې خصوصي بانکونه په بیلابیلو پلمو پیسې ځنډوي او تر ورځو ورته وروسته هم خپلې پیسې نشي ترلاسه کولی. مامورین وایي چې کورونو کې د خوړو لپاره څه نه لري او کله چې بانکونه پیسې ورکړي هم دومره نه وي چې چارې پرې روانې شي.
د پکتیا مرکز گردیز کې د یو خصوصي بانک مخې ته سهار وختي په دې موخه راغلي چې ګوندې پیسې به ترلاسه کړي، خو وایي چې تر ورځو ورځو یې هم نشي ترلاسه کولی. دوی چې ډیری دولتي مامورین دی وایي چې کورونو کې د خوړو لپاره څه نه لري او اړوند ادارو ورته ویلي چې پیسې حواله شوې خو بانکونه یې نه ورکوي. زمونږ کې خپل ماشونه راکي خپل ټیم دی راکي، نو کله دوی شل زره روپۍ درته ونیسي، یو ورځ د تله زره نیولي، کله دا لیمټ دی او دا پلانکی دی، ورسه له هغې نه اپروول راوړئ پلانکی وکړي. دغه اپروول او دا شیان مونږ ته په شخصي سکتور کې څه معنا لري؟ دا شیان آیا د ما ماشم د تله زره روپۍ راځي؟ دولتي مامورین وایي چې بانکونو ته اړوند ادارو پوره پیسې ورکړي، خو دوی تالا هم د محدودیت له مخې کمې پیسې ورکول کېږي چې هیڅ چاره یې پرې نه کېږي. وی چې پیسې زړې دي او اے ټی ایم ماشین ته اچو هغه دغه کوي خرابې په دغه باندې موږ خبر یو. او ولې دغه چې دي استادانو یا مثال د اداري کارکونکو کوښښ مشهد به په وخت ورکړي درته کار تخلاصي خپل پلانینګ. د افغانستان بانک لا پریکړې سره سره پکتیا کې بانکونو لا هم هغه ماشینونه نه دی فعال کړي چې په اوتومات ډول پیسې ترې ایستل کېدای شي، او مامورین وایي مسؤلین د زړو پیسو د موجودیت تر څنګ ورته ډول ډول پلمې کوي. دا خو ډېر غټ مشکل ده، د یو لګوره ټول په دغه یخ کې ولاړ دي دغه بیچارهګان مسکینان. شخصا زه خپله بس په کور کې نه ورودم، نه لرګي شته، نه هېڅ شي نشته، خپل ماش ما راته والا سوي د چارو نه راکړه. میګه روز شنبه به پیسې د سیستم لیست چرو برمو مسج کده که پیسې نه چرو ما را خواسته صبح کې اینجا استاد هستیم تول ده میګه بیادر گو شما برون روز شنبه بین دال نوخ شده. هڅه مو وکړه چې د دغه نیوکو پاړه پکتیا کې د خصوصي بانکونو نظر هم واخلو، خو هغوی په دې اړه خبرو کولو ته حاضر نشول. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د هرات شینډنډ کې د جګړو میراث ویجاړې دولتي ودانۍ دي. ملي امنیت مدیریت، ولسوالۍ او نورې نظامی ودانۍ تر ډیره د جګړو له امله ویجاړې شوې دي. اوس اسلامي امارت د خلکو غوښتنه دا ده چې د یادو ادارو د بیا جوړېدو فعالیت لپاره دې لاس په کار شي. شندن چې په تېر حکومت کې د هرات یوه تر ټولو نامنه ولسوالۍ وه، د جګړو له امله ډېرې دولتي ادارې ویجاړې شوې دي. دا د ولسوالۍ مقام دی، د ودانۍ ډېرې برخې ویجاړې شوې او اوس هم د جګړې نښې نښانې په کې له ورایه ښکاري. د شندن اوسېدونکي وایي د جګړو له امله ډېرې دولتي ادارې او هلته شته میزونه چوکۍ او نوټوکي یا له منځه تللې یا هم په جګړو کې تخریب شوې دي. در کل هېڅ امکانات نه یه، کلن ادارات تخریب شده، میز چوکی همه شکسته، شیشه ها شکسته، هیچ امکانات نداره، نه کامپیوتر نه پرینتر. ما یک ورق تایپ کنیم و نوشته کنیم، ما یک ورق اگر تایپ کنیم اگر ببریم در شهر بر پرینت کنیم، هیچ امکانات در دسترس ما قرار نداره. دغه جنګونه چې دغه مشکلاتونه موږ ته پېښ دي، وپوهېدي بې پښو سوي دي، بې سترګو سوي، بې لاسو سوي دي، وپوهېدي پریشانه سوي دي، مسلمانان پیراره سوي دي، خپل د لوږ او خپل د بدبختي او دموکراسي. دا د ملي امنیت مدیریت ودانۍ ده چې په موټر بمونو او نورو ویجاړوونکو بریدونو کې په بشپړ ډول له منځه تللې ده. د شندن اوسېدونکي وایي دغه ولسوالۍ کې د جګړې له امله لسګونه پر عامو لارو جوړ شوي پلونه هم له منځه تللي دي. دوی له اسلامي اماراته غواړي چې شندن کې د ویجاړو شویو دولتي ادارو او لویو لارو د جوړېدو په اړه اقدام وکړي. خالي په جای کې فکر کړی په روان شو، اما کسی نیه که پرسان کنم خیلی او هم جنگ دیگه، وقتی جنگ باشه دیگه خطرات هم در شندن. ولسوالی امنیتی مسئولین هم منی چی دی ولسوالی که در جگرو لعمل دیره دیلویتی داری ویجاری او تخریب شوی خواهی در جلو دو پاره بای اقدام وکری و ارگانه های دیگه هم تا حد اندازه ای که اونها تخریب شده در ولسوالی شندن، چون جنگ ها زیاد دوام داشت و برای پیشبرد اعمار آنها انشالله تصمیم جدی داریم و منتظر هدایت مسئولین بزرگ امارت اسلامی می باشیم. د دولتي ادارو تر څنګ شندن کې لسګونه د عامو خلکو کورونه هم د جګړو او هوایي بریدونو پر مهال له منځه تللي دي. د شندن اوسېدونکي ادعا کوي چې د جګړو له امله دغه ولسوالۍ کې زرګونه ماشومان یتیمان شوي او لاسنیوي ته سخته اړتیا لري. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات. پکتیا کې د زراعتي غواګانو له فارمونو هر ورځ زرګونه لیټره شیدې ترلاسه کیږي.
کرنې او مالداری ریاست وایي په دې ولایت کې د زراعتي غواګانو 128 فارمونه جوړ شوي چې له درکې هر ورځ زرګونه لیټره شیدې بازار ته وړاندې کیږي. د غواګانو د فارمونو مسولین له خپل کار راضي دي او د کرنې او مالداری ریاست غواړي چې د درملو په برخه کې ورسره مرسته وکړي. د معلوماتو لمخې تیرو دو کلونو کې پکتیا کې د غواګانو د اصلاح شوي نسل 128 فارمونه جوړ شوي دي او هر ورځ زرګونه لیتره شیدې بازار ته وړاندې کوي. کرنې او مالداری ریاست وایي چې په ټولیز ډول د غواګانو له فارمونو سره همکاري کوي چې د شیدو تولید یې لا زیات او پر پکتیا سربیره سیرمه ولایتونو ته هم ولیږل شي. نو شیدو تولیدات زیات سی په بازار کې د مک په پکتیا ولایت کې د دولتي ادارو سره اماراتي ادارو سره هغه قراردادونه ورته طریقه ورته ترتیب ورته برابر کو. دې نه علاوه په نورو ولایتونو سره لکه خوس، لوګر، کابل سره د ګوندی ولایتونو سره دوی ته د سی یو موقع ترتیب برابر کو چې دوی تولیدات دلته زیات سی غوته صادر کړي. دا غواګانو د فارمونو مسولین له خپل کار راضي دي او وایي چې د بیلابیلو هیوادونو د غواګانو اصلاح شوي نسلونه یې فارمونو کې روزلي او هر ورځ هر پارم سلګونه لیتره شیدې بازار ته وړاندې کوي. توکل امید به خدا مون پروګرام داریم کمی پروسه خود را خوب به طریقې صحیح به وصول زراعت یې ما در نظر داریم که پیش ببریم. از کار خود بخیر 100% ان شاء الله الحمدلله راضی هستیم. الک فلان تو دونیم ست ست کلو ارزه داره. نه فالت خدا بخیر سیسته تو بازارن. دا غواګانو فارمونو کارګر وایي چې کرنې ریاست دی د غواګانو د درملنې او په ځانګړي ډول د درملو برخه کې له دوی سره مرسته وکړي. مشکلاتی است که می ساحه از تنگ است انجینر صاحب. دیگه زمستون است پایش خط هستی که دیگه مشکلی داریم که ماشین یک ماشین است اینجا ماشاءالله هست اشنو مال شیر میده پشتش نمیرسیم برق میره میایه. مونگا دوانا پر التکار کن مونگا سایلی چه ضرورت لرو دوائیت ضرورت لرو کومک تا ضرورت لرو سستانو تا ضرورت لرو هر چه تا مونگا ضرورت لرو شدیلی مونگ سر کومکو. هر کال دغه فارمونو کې د غواګانو د اصلاح شوی نسل 9000 بچی تولد کیږي او کرنې ریاست وایي چې د درملو ترڅنګ د مصنوعي الکا برخه کې هم له فارمونو سره مرسته کوي. د دې ساده خبرې ټولګمو همدومره والله تاسو خپل همکارانو مننه کوم.